موټر نه ښکته شي. زه به ګنایم، ما سره ندی کړی وروره. لاسونه پورته کړئ، موټر نه ښکته شي. زر کوي موټر نه ښکته شي. سلام د ملګرو، زه هم پولیس یم، تسلیم ایګو. منډکه لوري، منډکه மண்டக்கா மண்டக்கல்லூரி மண்டக்கா دواشيانو مشرق واړې چې موږ نه وتښتي. زه یې غم خورم. شان که جنگی گی ها آه باگا آه منگو نوال چپا پتا برید که اوڑو را سیبو زد واشانو حق مشتر پسی زم ساتھی اندل تا پاتی شای نارشا لیک سابرو که سابرو که نور تا دو برگارا او پینز پیرکی دو دالی پتوگا خشتل افسوس زهی اوز چرا که بام الله الله خیر که توبا بالتا تا چه که بی خیر دا داسه ما که با منگ همزو بلیگو بالتا بام که با زنداخت که با تر ما خامه پوری دیتا پتا ما شو تلی و نشه بایی بام که با چنداخت تو نکی بالتا خیر دیو چو دقی نورم سبر وکا صبر وکا گډوډي مو جوړا وا حسین هم دال یو سفر نه ماته پاتې ده صبر وکا زه ترې ګټ اخلم د دې لپاره چې واشان خپل سزا وګوري زه پرې انده کاو بالتا پام کوا واشانو بالتا ودرې کا بالتا بالتا صبر وکا واشانو زه اوس د کار ته وګورم خبرم بیا غېزه نه کوي واشانو برادا والے تسلیم ایک رہے تاسی والے نہ جنگے گے وحشانو دیر غصہ شوائے زمان پر این خودم چی دامی کارا بلائے وائے اصاب میں خراب شیوے اب تاس پا ما خان دے ارورا دیر اصاب خراب ہے وقتے آن مونگ دے ہم وڈار کرو دیر خا دیر خا دیر خبر مکوا چه اوز بستا چرا هم وکم صبر وکا باز دیتا هم ده چه اصاب خراب اوی بالتا سیبو زر شاد ازم کم کس چه و تختی ده اقا پیدا که ام رازم خدای زر سرم راسته او کی جوانده او سی پام که و کار لوسا خیرتا دی بیاغتا شوی الله الله خشوی پا دیار از بیادر سر ورست خبری کوا البته چه خبری کوا زنور لارم سرکاوی پروت وکای پروت وکای پروت وکای پروت وکای پروت وکای پروت وکای آنا نو سرکاوی حرکت نکای دوب کا منڈکا سرکاوی ماشومانو لاری لاشای منڈکای حالا سرکاوی گینه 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 نیو بلنا مجلا کی گئی
یو ځای اوسئ، پام کوئ چې له یو بل نه جلا نه شئ. ما خو داسې ته وویل چې پلار مې موږ خامخا ژغوري. پلاره، یوه وړه نجلۍ وه، هغه نشته. لورې، نور وخت نه دی پاتې، موږ باید له دې ځای نه لاړ شو. بم چاودنه کوي. خو ما له هغې سره ژمنه کړې، ورته مې وویل چې پلار مې ته ژغوري. سمه ده، لورې، پوه شوم. تاسې دلته په تمه نه شئ، ګورې یو ځای اوسئ، له دې ځایه زر لاړ شئ. زر کوئ. دا لاره تړل شوې ده، په دې لاره څوک نشي تېرېدلی. باید پوه شئ دې خواته کومه لاره نشته. دا کوم عقل بیا څه وایي؟ څه خبره ده؟ تاسې څه وخت خپل کار سم ترسره کوئ؟ ما لیونی کوئ؟ هغوی د ماشومانو ټیلر نیولی، خو له موږ نه خبر نه دي. خپل تدابیر نیسو، په چټکۍ سره ځو. ساحل ته چې ورسېدو ګواښ ختمېږي. زه موټر ځغلوم. زر کوئ، راځئ. د دې ماشومانو پیژند کارتونه دې په ډاګه شي چې خپلو میندو او پلارونو ته یې وسپارو. اندېښنه مه کوه، ما د دې ماشومانو لپاره یو بل موټر راغوښتی. انشاءالله چې هر څه به وشي. دا څومره ښکلې ده. دا ته ولې خاندې؟ ها، ستا ستونزه څه ده؟ هېڅ هم. ته یو وحشي انسان یې، یو څه فلوره پېژنده. بالتا، ماشومان ولاړ دي، آرام اوسه. رښتیا وایي، ژوندی اوسئ. هی ملګرو، دلته وګورئ، پورته د دفتر غوندې یو ځای جوړ کړی. دا دوسیې د میز په سر وې. مه ګوره. د څه شي دوسیې دي؟ خیرت دی سیبو. دا دوسیه وګوره، دلته یو څه لیکل شوي. د نن ورځ نېټه ده، مالک دوي. هغه بل موټر هم په یاد راوله وروره. زه د یک نور په غم کې شوم، هغه رانه هېر شو. داسې چې دا نو موږ باید یو څه وکړو. دا وګوره وروره. وای وخایا. نه ګوره وروره، دا وګورئ،
دانو څه دي ها؟ د پټرولو قاچاق کوي، ماشومان تښتوي، قیمتي توکي هم قاچاقوي. دا څه ډول کار دی سیبو؟ لږ صبر وکړه، همدلته چیرته وو وروره. قیمتي مال د سمندر له لارې لیږدوي، هماغه لاره ده. دا چې چاته څومره ورکوي هر څه دلته لیکل شوي وګوره. دا چې هغوی قیمتي مال لري ولې بل چاته ورکوي؟ د هغه مال لپاره د خلکو وینه تویوي، هر چیرته چې وي هلته وینه تویږي. د همدې له امله هغه امن ځای ته لیږدوي. وروره څه فکر کوې؟ دې کارونو ته وګوره، دې واشیانو ته وګوره. د هغه قیمتي توکو په وسیله د اسلام ضد بریدونه پلانوي او د اسلام نوم بدوي. څه وای؟ دا څه ډول یو رزالت دی؟ چیرته چې مسلمانان اوسیږي غواړي چې هلته ګډوډي جوړه کړي، د جهاد په نوم وینه تویې کړي. دا وحشیان دا کار پرته له پیسو نه نه کوي. د مسلمانانو په نوم د اسلام ضد فعالیتونه ترسره کوي تر څو د مسلمانانو نوم بد کړي. ښه خبره دې وکړه بالتا. اه بالتا وروره، زه پوه نه شوم چې ته لیونی که هوښیار یې، خو ډېر مبارک یې. باید د هغه موټر مخه ونیسو. لاشه ګولې سره اړیکه نیسو تر څو زموږ کار خلاصیږي، هغه د موټر پسې شي. بله سیبو. بله عایشه ګلې، شکر دی ماشومان مو وژغورل. ما هم قمندانې ته معلومات ورکړه. خو بله خبره ده، یو تور موټر له موږ نه وتښتېده، ساحل ته ځي. باید زر مخه ونیول شي. عایشه ګلې، ساحل ته نږدې یم، ته ماته معلومات راکړه. کله چې ساحل ته ورسېدو نو ګواښ ختمیږي، بیا مو مخه څوک نشي نیولی. هلته څه خبره ده؟ لاره بندوي، پام کوئ، په کراره ودرېږه، ګورو چې څوک دي. زه څوک یم؟ د دوستانو دوست یم، د دښمنانو دښمن یم، د ځانګړې ډلې یو پخوانی غړی یم. خدای دې تا ووهي. دو دور کیږي، اوس به وګورو چې ته څوک یې. د شا له خوا نه څوک را روان دي، مخه یې ونیسئ. سامه ده. Thank you.
شه گلی. آیشه گلی. لطانه ډیره بخنه غواړم دې ته اړتیا نشته ته زما علامه دې حالت ته ورسېدې ښه دا چې زه یوه ښه خبریاله شم نو باید له دې حالاتو سره عادت شم رښتیا وایې کلا چې له تانه یې څېړنه کوله ووایه چې ما برم ته نیولې وې وروسته بیا زه مسله حلوم هر څه دې کې ثبت شوي ټول به په دې پوه شي چې جعفر تا نه دی وژلی هغه بل کس وژلی د هغه نوم څه و یولماز زموږ تر منځ هغه خاین دی کوم څه چې ثبت شوي باید مشاورته یې ورسوې زه د هغه ځای درته ښیم زه تا دلته یوازې نه پرېږدم هیله کوم څه چې درته وایم هغه وکړه که دا کار وکړې زه هم زر له دې ځای نه وتلی شم موږ هغه ثبوت ولې دلته ورنکړو دا مسله ډېره اساسه ده کیدای شي چې د هغه یولماز غوندې ډېر نور خاینان هم شتون ولري باید با تدبیر واوسو او زه غواړم یولماز فکر وکړي چې له مانه ژغورل شوی چې لږ بېغمه شي هغه باید په داسې حالت کې ونیسم چې فکرې هم نه وي کړی لیلا لایشه ګلې نه کوم خبر نشته له بده مرغه کله چې پلټنه شوې په موټر کې یو موبایل پیدا کړی وروسته یې اړیکه ورسره د سیبو ورور وه دا کار څنګه وشو چې موټر ته چا دننه ورکړې نو خپله څه شوه کوم موټر چې په وینو ککړ شوی ویل کېږي چې هغه وینه همدا یې شګولې ده خامخا ټپي شوې ده خدای دې مرسته وکړي وروره زه پوه نه شوم کوم موټر چې موږ غوښتل مخه یې ونیسو چاودنه ورکړل شوې او عایشه ګله هم ورکه ده وروره په والله بالله چې حیران پاتې یم که پاشا دلته وای خامخا د مسله یې حلوله هغه ډېر تکړه دی په ډېرو شیانو پوهېږي ملګرو یولما چې د هغه په اړه کومې خبرې وکړې عقل مې ونه منلې ښه دا ده چې پاشا ته ورشئ سمه ده څه ته به اړتیا ولري پوښتنه به وکړو زه هم یک نور لروختون نه کورته بیایم بیا خبرې کوو ښه ورځ ولری زرکوی مل د وخت ولری بریالی اوسی ژوندی اوسی هغه څه شی دی رازا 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 نوم بهادر ارګال د زیږیدلو ځای سکاریال د پلار یوازینی زوی او کورنۍ په سکاریال کې د کچالو کښت کوي بیا همالته پلوري د خواښې رنګې زرغون او تور د خواښې لوبډله ښکاره ده چې د سکاریال لوبډله د خواښې خواړه کوفته او کباب نورو بس دی ښه څه خبره ده سوزان هغه ده روغتون کې چې بستر وم د نوم پوښتنه یې وکړه او مې ویل چې ته خپله پیدا کړه هغې څه کړي ټول معلومات پیدا کړي الله الله وای ورنداره آفرین دیدی د تا وګوره له ډېرې خوشحالۍ نه اوس بېهوشه نه شي دا کار خو مې ولیده کنه ملګرو هغه همدا اوس له کوم ځای نه موږ ګوري سوزان ښه کار دې کړی رازا بالته رازا ډېر ښه ډېر ښه بریالی شې بریالی ملګرو ګوره چې په تاسو څه اورم خوښ به مو شي زه میوزیک سنټر نه دی هېڅ یې مه اوره طبیعت مې ښه نه ده بالته
دا خامخا د مینې سندرې په مونږ اوري، نور به څه واوري. پرېږده چې خفه نه شي. خنه غوړم فیروزان هغه سخت حالت تیر کړی ګرمه نه ده اندېښنه مکوه زه پوهېږم په دې دومره لږ عمر کې یې ډېرې ستونزې ولیدې ته څومره زر په هر څه پوهېږې له ما سره دې همدردي وکړه مننه کوم د همدې لپاره درسره مینه لرم زه اوس د اکنور څنګ ته ځم سمه ده زه هم یو څه خوراکي شیان اخلم ډېر ښه زه هم وږی شوی یم هله سر کوه غوندې یو ښه سړی ما هیڅ نه دی لیدلی دښمن مې یې خو زما فکر ځان ته اړوې خپل زړه در باندې نه بایلم ښاغلیه که پوه شوي وای چې هغه ستا لور ده باور وکړه چې وخته مو خبردار کوه تاسې خپله دنده ترسره کړئ نه غواړم چې لور مې له نورو نه غوره اوسي قانون باید چې په ټولو باندې یو شان پلی شي البته ښاغلیه ښکاره ده لور سره مې چې کوم کس نیول شوی د هغه په اړه معلومات غواړم سمه ده ښاغلیه داسې ښکاري چې د تښتېدلو په وخت کې ستاسې لور برمته نیولې څه وایې یعنې پرته له دې کار نه بل کار امکان نه لري کلارا لوری له دې ځای نه ځو نوزاد کار وغلو ستا پلار دی هو کله چې دې برمته نیوله په دې نه پوهېدی تر څو چې تا خپله سزا نه ویلیدلې سارنوال د شانې پرېږدي پلارا
هغه ګناه نه لري، ما یوازې مونږ ته نور اجازه راکړئ. ولې نه، زه ته له دې ځای نه وباسم. ما کولای شو چې خپله څیره درته وښایم. کاش اوس نو زه ډیر بدرنګ یم، آن تر دې چې هیڅوک ماته سم نشي کتلی. خو له تا سره مې چې کومه مینه درلوده هغه اوس هم په خپل زړه کې لرم. کاش په دې پوه شي چې ته زما لپاره څومره ارزښت لرې عایشه ګلې. داسې کار نه کوم چې تاسو ژوندي پاتې شئ. تاسو ټول به دلته ټوټې ټوټې شئ، ځانګړې ډلې. ډېر ښه، اورم عمر صاحب. هغه تور نقاب اغوستونکی نه دی لیلا، د خدای بخیل عکیف قاتل. ما د هغه پال پیدا کړ. ډېر شکر. خاغ وکشه، زه درته پته درکوم. سبا سهار ته باید په پټه عملیات ترسره شي، پوه شوې؟ کارلوس، بالتا، سیبو او یوسف دې په عملیاتو کې برخه واخلي. امر دې پر ځای کېږي. امر صاحب، زه ټولو ته جلا جلا خبر ورکوم. اوس تاسې ماته د هغه ځای پته راکوئ. زه به اوس ستا خوښه شم. دا چې لوبې کول څه ته وایي، اوس یې درته ښیم.
دادای زم راغلم دا هم ستا لپاره تر ټولو تازه د مالټې جوس یک نور جانې والله چې ډېر وږی شوی وم ډېر خوندور و په لاسو دې برکت شه پلاره زه دی نه څکم خو ما ستا لپاره تیار کړ لورې خواړه دې هم ونه خوړل زه پکې نه یم سمه ده زه یې څکم نه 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 څه خبره ده فیروزان اے خدایا غوښتل مې چې زه یې خپله وڅکم بښنه غواړم مهمه نه ده له وخت سره به هر څه سم شي انشاءالله فیروزان انشاءالله د باندې وزم تازه هوا اخلم کثافات هم غورځوم یوسف اورورا حالت څوک دی درته وایم څوک یې هم هلته ودرېږه ما ته غوږ شه غواړم یو څه درته ووایم ته څوک یې څنګه زما ورورې چې خپل ځان راته نه ښیې عایشه ګوله ښه ده اندېښنه مه کوه عایشه ګل چیرته ده ووایه ته څه پوهېږې چې هغه ښه ده راځم پاشا ته هغه ډاډمن کس دی که هغه وایي چې یو الماس خاین دی نو رښتیا وایي زه هم له پاشا سره یم خو ټول ثبوتونه د هغه په ضد دي د عاقف امیر امانت له تا سره ده یوسفه ځانګړې ډله تا ته امانت ده له هغه نه سمه ساتنه وکړه امانت مخیانت وا یوسفا کوي وروره جنګ کولو ته نه یم راغلی دا نقاب دې لرې که بخنه غواړم نن نه داسې چې ده نو زه هم بخنه غواړم نه غواړم چې له تا سره جنګ وکم ما پرېږده تر کوره مې راغلی شرم دی چې پرې دېږدم ډېر تکړه سړی ته هم بد نه یې یوسفه څنګه چې صفت دې کېږي هماغسې ته هم تکړه سړی یې خو ولې خپله څېره په نقاب باندې پټوې څه چې تقدیر وي که خپل نقاب لرې کوم هیڅوک په حقیقت باور نه کوي زه بخنه غواړم وروره خو بیا هم زه دا نقاب درنه لرې کوم او غواړم پوه شم چې د دې نقاب تر شا څوک دی
دا چې له تا سره څو پوښتنه ولې دې موږ ته راونه لیږه؟ تاسو په ما باور ونه کړه. زما لاسونه یې ولچک کړل، دلته یې راوستم. سمه ده وروره، موږ خو ته همداسې نه یې پرېښی، خو یک نور وتښتول شوه، بیا عایشه ګله ورکه شوه. له عایشه ګلې نه خبر نشته، زه ورته ډېر اندېښمن یم. یعنی که مشر پوښتنه وکړي موږ ورته څه ووایو؟ هغه ثبوت به اوس څنګه شي؟ ثبوت له هغې جلۍ سره دی، خوښه یې چې هغه پې هر څه کوي وروره. یعنی دا کار د هغې خوښې پورې اړه نه لري؟ وروره، موږ د دې کار شانه پرېږدو. موږ دا مسله ډېر زر حلو، تا اندېښنه مه کوه. انشاءالله. لیلا ده، انشاءالله چې لایشه ګل نه به ښه خبر وي. انشاءالله. بله لیلا خورې، زر کوه د خدای لپاره موږ ته یو ښه خبر راکړه. سمه ده پوه شوم، خدای دلی ته ناراضي شي. خیرت دی وروره. وینه قبل لرونکي نیولو لپاره عملیات ترسره کوو. جواب ورکړه، کېدای شي چې مهمه خبره وي. لږ دې په تمه شي. ځانګړې ډله څوک نه په تمه کوي، په اجازه دي. اورم سیبو، ما سوزلی درته وویل چې دا خبرې علي تا ته کومه ګټه نه کوي. ایرم پوهېږم چې زما د ښه والي په اړه فکر کوې، خو زه نه غواړم چې شرکت ته راشم او ټوله ورځ د میز شاته کار وکړم. پلاره، په شرکت کې تا ته اړتیا لرم، باید د شرکت په کارونو عادت شي.